ما خش إذا خارج لك مش هذا ما خش. أتولي وتشي جولو كنا. ما زكر مبارا ولا يوري فا. أيوة كارو كريشة. جد وكسان مسارة. نا خد عليه كذا جوار مبارو خا. سوي يوم كسان سار مزدوران كارو. بيتا هو مزدور بس. كار كارو ما مزدوران ولا مسار كارو. كده خد مزدوران ملكو ما نا. مزدوران ولا تبعي كيس زاني ما. وكسان سار مزدور كار نا كي. جاري ولا خور بخير هذا. جاريم تبعي يطلعو. سامي. مو استاد دی جمعه تراغلی او په تبلیغ کې نو جمعه ته تیار کړی درې سلور کسان دی نورم او چې تاسو را سره لاړې نو الله به ډېر راجوړي ان شاء الله دغه ته قاضی دی لا خط وک ان شاء الله زوبه بس کوشش وکې ان شاء الله الله دین لټه مو ورکه چې و هم قیمت ان شاء الله زوبه سره الله ته قاضی ته قاضی ختم شي ان شاء الله هغه دی لګیا دی امیر صاحب قاضی شي مو قاضی السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. أمير سيبي وجين زمان تخبرك. خارع هذا. تدرى من الخارع. دي سورة ترى هذي. هذا أمير سيب كيني ها؟ بس موږ استاد جمعه ته سروځه کې راغلی او خجي او الحمدلله موږ تاسو الله تعالی مسلمانان پیدا کړو مسلمانان په کورونو کې پیدا کړو بيد عظیم کلمه نصیب کړی چې لا اله الا الله محمد رسول الله موږ دې کلمه کې موږ الله سره وعده کړی چې ستاسو حکمونه منو نبی له سلام په طریقه به ژوند تیرو نو د الله حکمونه او د نبی له سلام طریقې به زنګ استاد په ژوندۍ کې څنګه راځي دې لپاره زبردست محنت ضرورت دی څنګه چې د دنیا دا وړو کې کاروم بغیر د محنت نه کیږي نو داسې د دین دا غټ کاروم محنت غواړي بغیر د محنت نه کیږي نو مون خو الحمدلله یو سره کوم ځکه څنګه تیار کړی سی روزې لا او کو تاسو را لیو کسره کو نه بل ډېر جړ درکی امیر صاحب مون خو یو ورځ می وځ دا تلې وسړو وګور امبر می هغه کته دا کا نور کار پاتې ځان یو په کسان ضرورت امیر صاحب ګور دا کارونه نه ختميږي د مرګ پورې دا کارونه نه ختميږي خو د الله دین له یو درې ورځې تاسو ورکړو دا وخت هم قیمتي شي امیر صاحب کار ته ډېر زیات پروت دی زه صحیح دا کوشش وکه خامخا چې د الله دین له ټیم ورکې دا وخت په قیمتي شي مشکلات هم اسان شي صحیح شو امیر صاحب چیرې راوړی کنه مهرباني ممنډ کې راځه کسر راځي چیرې راوړی مهرباني ته مخکې شرکا ښه حالا یو درې ورځې له ورته زمانہ سه ورځې کې زمانہ یو میټ نه یو میټ په شو غوا ته درې ورځې یاده شپه زړه راو کنه مخکې کې غلا دوار ما کا سر کا دی سچ تو بس راځه دولت بجو شروع ټاله صحیح را صحیح ده مرد کې شوشم کرا دا صحیح کار کې نه کوو انسان شو دا کی وعليكم السلام بخير څنګه څنګه دې خیر دې خیر دې سب تاسو باندې نو تاسو دې جمعه ته سي روزه کې راغلی خاجي ماشي نو تاسو دې کړی نم الحمدلله جمعه تیار کړی او سره 15 کسان دي خاجي او یو څو کسان نور ضرورت دي نو کو تاسو سره لاړې نو الله بډې راجر درکې اوس کا سی ما او شکارونه را تشل دي نو لک پتہ قازه کې ما او ان شاء الله دا اینده هفته جمعه را پاره به ان شاء الله بل هفته کې بر سره خما خازم په خو ادمه در سره ان شاء الله تا خدای ته مونږ جوړو کوشش وکې کوشش ان شاء الله ان شاء الله دی ګولې نو ولې نه بالکل دی بالکل الله پامان دي څنګه چلې خیر خیر جټ ټاک خیر چپته تللی یار غریب سړی بچر ته خدا کا ځمیدار دی نو بسر دی یار ما ځمیدار ان تاسو جوړ کړه څه خو بکې کنه یار وردن ارزانی ویزی دی کنه ها درې کالې خامده پکې ماشاءالله ها 1000 ریال تنخواه ده دا سوي او ډېری ارزانی دي ها خو خدای نه چې ډېرول د ویزو کوم دی په ولېګا اله کنه نه بوده ولې خو چې څو کنه ویزو کې یاره پاسپورت ولا تیار وا دوه مې ولا جوړ کبا یا باندې ټیم ورسو او بل هغه تیار پروت دي بس هغه ما درو ولالته صحیح را او ویزه غم دل کومه مله به سینو شچانه بر اخر اس کو دوت راغره هغه سره ریالونه کنه بر اول اوري په سی به خامخ بس لګه خرچه پردونه پې ناراضي ها غم ولو کو وسره لګي سې شو دا سبا درځم صحیح ده
دوسری کار تیر بشه ول تا سره کار بندوبس کوم پویش وی او زمیدار دا دغه په आवाज باندې کوم خیر ګور لالا مونږ د دې دین په لحاظ څومره کمزور یو د درې ورځو د سه روزي خبر او تاسو نه پرې هودم وس می دریو کالو د پاره سعودي عرب ته لګي د پیسو د لالچ ته پاره او پیسې مرا لرا قرضه ماشاالله ستانه خدمه دا تمنه تا خدمه سترګ رانه کړی مونږ ګور بدرې کار سعودي کې تیر وې شو او چې درې ورځو خبر راشي سه روزه کې ناګه ته مونږ ملا ماتي ته تلو نه تازه امیر سه په جمعات کې ناشته او په نغدو کې وصله شو ته زمیرو راو لګرم صحیح ده څه چیز را تازه لا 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 ل